ډیر محترمو السلام علیکم امین مشال ساسو په درنه خدمت کې حاضر دی مونږ د خیبر زلمی پښتو زمونږ شان دی دغه خکولې سازینه تاسو چې دی واورې دا اولای اورې چې دا سمره زړونه هغه بوګنوي او دغه شان چې کله زمونږ ته زمونږ د وطن ساسو غږی نو راته دا پیژنګلوم کیږي چې دا موسیقي د پښتونخوا ده بیا په پښتونخوا کې هم د کومې غاړې ده ځکه چې هره غاړه خپله ځانګړتیا لري او دا زمونږ د پښتونخوا خوندونه دي دا زمونږ د پښتونخوا رنګونه دي دا ښایستونه دي دا زمونږ قدرمنو ستاسو هغه پیژنګلو ده مونږ صرف ساز ته نه یو پاتې بلکې د ساز سره سره زمونږ کپړه زمونږ ناسته پاسته زمونږ خبرې زمونږ اخلاق زمونږ دغه شان میلمستیا دا زمونږ ټوله چې را جوړه شي او پیژنګلو شي نو د هغې نه جوړ شي پښتون او چې د دغه پښتنو دپاره دومره ښکلې رنګونه کله بیا په وجود کې راځي نو هغه د خیبر شیشه وي هغه امین مشال او دغه شان دی چې دی نو ورسره د نورو همکارانو ملګرو ملګرتیا وي ستاسو را سره دغه مینه تر پای پای پاتې وي او مونږ پکې د ګل ګل پاکستان او ګل ګل افغانستان خبره کو د نخې په ورځ باندې نو قدرمنو را سره به پاتې یې او دغه تاسو چې په بیکګراوند کې کومه غاړه اورئ کم میوزیک اورئ کم ساز اورئ نو د دغې طرف ته به هم ځو خو اول د ځان سره ملګري کوربنه په پروګرام کې شریکه کم چې داسې نه رانه پاتې شي او ټولې خبرې زه هم په خپل ځاني باندې ختم کم د ځان سره په پروګرام کې شریکه ډیره محترمه مسکا صافی ځکه چې ډیره محترمه دا ګیله هم کړې وه چې یاره ته یې نوم نه اخلې نوم یې درته واغسته مسکا صافی زو السلام علیکم امین مشال څنګه یې وعلیکم السلام داسې په ټول پام ما خبر ته او پاره کې تاسو ویل چې زه امین مشال تاسو سره نو مال کې جوړې زدر نه هیڅ نکټیشن کې هم شوم خو یو کار کوم د موسیقی ساز د افغانستان نو لګ هغه هم اورو هغه ما اورو خو هغې نه وړاندې زه سلامونه خو وړاندې کړم امین مشال خلکو ته سلامونه او نیکې هیلې قدرمنو درنو د پاکستان او د ګول افغانستان او د نړۍ هغه ټول خلک چې د خیبر د ټي وي د لارې زمونږ د خیبر سحر دا خپرونه ګوري هغې ټول ته سلامونه او نیک دعاګانې هم دا هیله ده چې ستاسو دا نن ورځ چې دی دا ډیر خطیر شي او ټول صحتمن اوسئ روغ اوسئ خوشحاله اوسئ او که څه مشکلات مو هم وي نو مونږ تاسو دعاګانې وي کله چې مونږ دعا کوو امین مشال نو مونږ سره به څومره خلک چې دی ویورز چې دی هغې چې ګوري چې لکه دی دعاګانې کوي نو هغه چې یو ځای مونږ سره امین وایي نو انشاءالله چې د خلکو او زور سره زمونږ ستونزې چې دی هغه به هم همدغه شان هواره شي نو د میوزیک خبره تاسو کوله زه هم د آواز اورم او ډېر ښه هم لګي او ویلې کېږي چې موسیقي چې وي هغه د روح غذا وي نو سهار سهار تاسو ته د روح غذا میلاویږي چې انشاءالله چې تاسو ښه انرژیټک به اوسئ دا آواز راځي چرته را دا آواز راځي خو اول د افغانستان ساز اورو او بیا چې دی نو دا هغه غاړې ته هم ځو د افغانستان په ساز باندې ځو د ډېر محترم نظر محمد زرو میوزیک ډایرکټر اړخته ډیر ښه ډیر بهترین ډیر ښه چشم بدور چشم بدور ډیر ښکلی ډیر ښکلی ډیر زیاته مننه ډیر خوله ستړي مشه درته وایو ډیر مننه خوشاله اوسې تاسو نوم ډیر زیاته مننه تاسو ټول د ایوټي خیبر ټول کارکونان ډیر زیاته مننه خوشاله اوسې تاسو په سوزینه ډیر زیاته مننه
تاسو دوارو نه ډیره زیات او ډیر زیات خپل تاسو دا هارمونیا دی کنه هارمونیا غلطه نشم ډیر خپل تاسو غږی او دا ډیر ګران کار دی ما ورته قتل چې څنګه تاسو دا ګوتی اور سره لګیدو دا سخ کار دی لکه جادو وی زبردست لکه تاسو ولته نظر اور سوال کړه مزدا خو چې دی دا زه ما ماته پته دا د سیوا دا به قدرمن چې دی نو فیصله وکړي دا زه دا موسکا چې دی کنه استاد دا زمانه لکه چې ډیر ریزی وی راز چې دی نو په قط کې وی تا نه ایسه لګه خطر اعظم نو ته ما خواته ما راځه دا ماته ظلم ویلې او بیا وی ما چې زه بالکل نارمل یم څنګه لکه نن سبا جن کې چې وی ټول هم دغه هایټ وی خو دا سټ ډیر زیات جګه شوې ده او زما هغه حق چې دی هغه استاد ته سمې دی بارګه دا کست نه زه راځم چې دې کا چې دی هغه ډنګ ډنګ ښکارا شي ویری بیډ خبر وکم زه ملیشیا ته ترو ها جی نو الته او کس واغه سول لسکا له په ملیشیا کې تیر کړی کنه نو چې ځکه نه لاړم نو خدای شز په دې ټی وی می فلمونو دي سندرو کې غزر اعظم او زه کتلې او مشره هغه ډیر زیات خوشاله شو نو ماته نه بل خبر نو کوم تار مونیم را وړه دا نو ماته چې ما وته ما یار ما بالکل نه هو مونیم را وړه ماته تل ګر مونیم ماته وغه نو تاسو یې کینو کوي چې سره ټپی ما ورته وګورم تاسو پر به کینو کې هغه ماته وی زه بالکل په خور تلاړم او واپس رانم زبردست زما د زړه هغه دغه برابر شو کنه دا موسیقي چې دا کنه دا موسیقي سره ځان ته نږدې کوي دا حقیقت دی کنه چې څومره تا خفګان یا تا به څومره پریشر یا ته څومره راکه خپای کنه انسان نه کولی بل دنیا ته لاړ شي یو بل هوش حواس راشي او یو بل خبره هم دی چې هر انسان دا کولی نشي دا هم خپل مهارت لري او خدای تاسو ته دا مهارت ورکړي دی نو دا ډیر لوی خبر دی او موږ هم ډیر خوشاله شو چې تاسو موږ خپل ځان سره په دې ورس کې خپل پروګرام کې لرو چې څومره ویورز موږ دي هغه هم ډیر زیات انجوای کوي او ان شاء الله چې نور هم با هم دا شان په نور خبرونه کې دا به موږ ځان سره راوړو تاسو خبرو کړو زما خیال لشي لکه دا د ذوق چې کم خواندانی کنه نو هغه د شعر په لطافت او دغه شان د موسیقي په لطافت باندې چې دی لکه بیا دغه نه خواند غستې شي ډیر ښه کدا زوغ د چانی لکه نشي کولې خو ست یو پښتنه په شروعات کې کوم لا بل ها خبرې دی ډیرې دی نور ملمانم قدرمنو درته لرو خو درته وای چې هارمونیم چې دی د غم ساز دی او کده خوشاله ساز دی یار په سازونه کې چې څومره د زمنګ سازونه د ریدم نه علاوه کنه کوم د شپېلې خبره والو کوم د ستار والو کوم د رباب والو کوم د باجی والو نو زه خو تاسو چې د کار یو شي شته غم هم پکې شته خوشحالي هم پکې شته او د کار یو لکه زیات کارې دلی دا چې د څه د پاره دی لکه وی کنه د یوې نه یوې موسیقۍ په شابه باندې څنګه څه چې دی لکه هغه تاریخ پروت وی د ستار چې دی لکه هغه ټول کسونه د غم سازونه یاد کین هغه په ستار کې وای لیکيږي د غشان کتر باب مون خوان یاد کو د دې غزانګړتیا د دې خو لکه مخ کې هغه د چا خبر ډیر سلويخ کاله په زوس کاله مخ کې لکه مخ کې نه خبره هغه زمون د پښتو روایت او چا په کلو کې بنکریزي کې دی کته چې کنه هغه کلو کې نکریزي او دا دل دل زنانه روانې وي دغه به وي کنه صحیح نو پاغه کې هغه ساده او غغوا نو غره او غغوا بدل او غغوا کنه نو دا غي نه پس بیا د زمونږ شي شروع شو چې دا پکې بدل شو او دا پکې سندره خدا وای چې دا ارمونیا کې تاسو کوم ساز ډیر ښه غغولې شي لکه باز خلک چې وي غمست سندره ډیر زیات خلې غي او باز خلک چې وي غمګي نو سلو او غزل ټایپ نو کوم تاسو ته آسان دي شاو چې ټول به آسان وي جرا که تاسو ته خبرو کوم خدا زما پروګرام غټول ګوري نو زما د موسیقۍ نه زیات زما ارمونیم خلک خوخي ښه ښه کنه دا حقیقت نو هغه په دې وجه باندې هغه په پاکستان افغانستان په ټولو ملکونو کې نو زما زیات لکه خلک ارمونیم ډیر زیات په شوق لري قدرمنو ته دلته کې دا هم وایو چې د استاد زرو په اعزاز باندې ډیر نوموړي سندرغاړي چې دی هغه دغه یو خپل چې دی ځنګړتیا خپل نوم لري چې دا د زیګولې دی دا یې ټرین کړی دی د سره چې دی دغه ساز غغولې دی په دغه کې چې دی لکه مونږ اوسو جاوید امیر خیال شو ور سره داسې چې دی نور نازیا فال لطیف ننګرهاري لطیف ننګرهاري چې دی یو ډیر نوموړی نوم نو قدرمنو نن چې مو درته د افغانستان د خپلې ملګری را بللې دی د دې شاته کوم مقصد چې دی دا هغه مونږ د سرحد چې کله خبره کوو کنه چې د موسیقار د پاره د سرحد کوم داسې تعین نه وچره د چې دی نو د پور راځي او دینه اخواته د سرحد نشته دی نو دا قدرمنو هغه شخصیت دی څوک چې د نړۍ قانون چې دی هغه یو بل ته نږدې راولي څوک چې پښتانه
یو بلتا نږدې راولي. نور داسې کوم نومونه شته چې هغه هم هغوی سره دی دغه ساز؟ بالکل، لکه دا خالد ملک دم ما راوستی دی. ها خالد ملک ریحان شاه شو شاه سوار ډېر ښه، حالانکه اوسه پورې بېګې هم راسره ډېرې زیاتې خبرې کړي دي. او داسې ده چې کوم چې لکه سندرغاړي وي هغه خلک وپېژني، هغه ډېر لکه خو چې کوم د هغه په شا باندې دا ما اوس ویل غوښتل چې اکثرا دا سیزونه وي، دا مونږ خپل پروګرام کې هم دا خبرې کوو چې مونږ خو ستاسو فرنټ لاین کې یو خبرې اترې کوو، خو زمونږ شاته چې دی پوره یو ټیم دی چې هغه کار کوي. همدغه شان دا هم د هغې مثال دی چې دومره غټ غټ خلک چې تاسو اوس پېژنې په افغانستان، پاکستان او انټرنیشنلي خلک پېژنې، هغې خو راغلي دي، سندرې غږېږي، ښکلې اوازونه لري، خو هغې څوک ټرین کړي دي؟ دا ډېر مهم خبر دی، نو هغه مونږ تاسو ته وړاندې کړي. بله خبره مې دا کوله چې ما یو پیاله ځل چې کله نازي اقبال وړه وه، نو د دې پیاله البم ما کړی و، نو چې د هغې ریکارډ اوسه پورې چا ما ده کوشین اسمان زرې زرې. ها ډېر مشهور سندره، ډېر ښه. هغې نه بعد بیا ما کړی و بریلی سمدی تاسو ته، بیا شي د شملو وطن ته راشه، هغه هم ډېر مشهور سندره ده. شملې درته په سر کوم، بیا د لطیف امین مشال ډېر اوري دا سندرې کله کله. یا ځواني مرګ شي جنۍ مشهور. یاره که زما عمر ته خو څوک ګوري، هغه به شي دا ډېر ورکوټی دی که خدا ده، زما شپږ څلوېښت کاله عمر دی. زبردست، الله دې هغه شان ته ډېر عمر ورکړي. ما دېرش کاله لکه په دې شوبز کې، او شکر الحمدلله څومره پښتو فلمونه دي، سینماګانو هغه هم زه کوم. مطلب په شپاړس کلن چې تاسو وینو هغه ټایم تاسو هغه زده کړه کول، او ډېر ښه خو ستا شاولي استاد زمونږ د افغانستان، هغه زما ډېر زیات خوښ. صحیح نوموړ کس دی. هو استاد زه دې اوس ډېر خواته رالمه، او صرف مینې له رالمه ټیک ده. نو دا چې دی بس هسې اوس تنګول کوي او باقي تپوسونه بس دی. تاسو چې کوم ساز راته چې دی لکه ډالۍ کول غوښتل، نو که داسې د هغې یو لنډیز راته چې دی لکه زه به د کمرګل بیبي یو ډېر نوم، لوی نوم، ډېر یو لوی نوم لرلو، استاد زاخیل ډېر ښه. نو دغه مونږ د افغانستان دغه به thank you.
پدې واړه کې وب غډې وډې زینه ها بالکل کتون کو یو سره بیا هر کله پروگرام ته او خه واړم چې ټول بم ناستې د پروگرام بګوري تر څو واړې تاسو خه خپل غوونه تاسو موږ ووره ول د نظر محمد زرو هارمونی نه تاسو خوندونه واغستل او امن مشال تاسو څنګه دا خبر کوي چې دا وخت وي کنه چې پکې زموږ خويندې مندې چې دی اغه لګیا وی کار کوي یا هو بریکفاست دې سحر ته ناشته تیاری یا باس خلک داسې وی چې د غرمې روټي تیاری خو دلته زه د خپل رونو او پلاران خبر هم کول غواړم دا حق کسان چې اوس په دغه ټایم کې د یو نیک هلې د پاره او د خو ورځ د پاره کاروبار ته وتلې دي ک تعلیم ته وتلې دي نو زما هم دا هله ده چې ان شاء الله تاسو دا ورځ به ختيري یو په کوم مقصد د پاره چې تاسو وتلې ان شاء الله چې مقصد به مخوي او دا ورځ به مو ډیر زیات ختيري شي او زموږ د پروګرام ک تاسو ګورې نو د نړۍ زیات خوندونه واخره تاسو کال کولې شي یو ځل بیا ویل غواړم خامخه وګوره دغه بند ساتي سو ته ټلویزیون आवाज بند ساتي هغه بند ساتي او اړیکه ونی سه موږ سره تیر ځل تاسو کولونه کولې او هغه موږ ډیر زیات خوند غسته او موږ خوشحال شو یو چې تاسو زموږ پروگرام دونه په حوصله سره او مین سره ګوره او یو تپوس بټول ته یو کوېشن بګدما سوای تاسو یو پښتنه مخالکو ته یو پښتنه متاست دا یک د ما چې څوک هم کالر موږ ته کال کین او هغه با اغه پختنه جواب به موږ ته لازمی ورکې پختنه دا چې تاسو چې څوک هم موږ ته کال کوي د خپل د نوم مطلب چره هغه به تاسو موږ ته خامخاوي یره دا خو دې ډیر دا سه به خلکو ته هم معلومات د موسکا څه مطلب دی د موسکا مطلب دی خندا سمایل خوګه خوګه او تاسو دروم امانتدار ها تاسو خو دوه نوم نه کنه امین او مشال او به مشال مشال چې دی رانا رڼا چراغ رڼا خورون کې مطلب امانتدار چراغ یا امانت خورون کې رڼا صحیح شو ډېر خلدا صحیح دا ریالټي هم دی نه زه چې دلته هغه اړې ټي مخري نه نه دا ریالټي دی کنه دا حقیقت دی امين ډېر خلک نوم دی رښتیا هم او دا چې څوک خپل نوم مطابق او مغشن امانتدار وي دا ډېر لوی خبره او دا څه چې لکه نوم چې دی دا انسان په شخصیت باندې استاد ډیر زیات تاثیر لري منم د سره منای کنه تاسو نوم څه مطلب دی کدا مو ته وایو کتون کې بم ګوري محمد نظر محمد زرو نظر محمد ها نو نظر محمد او دا زرو نظر مشي کنه دا دی خبره چې زرو دا زرو څه شي زرو خانه کې کزرته هم په خپل بین په یو کې دا خلک دا د مینه کوم دی کنه تاسو دا زه به تاسو ته کیسه تیر کوم ماستر علي هدر زما د ترور زی ښه کنه ښه دا ترور زی دی نو بچپن کې دا نوم باغه د ډیر مینه نه ماته وی زرو زرو کنه ښه نو بس په دغه وجه باندې مطلب دا تاسو خاندانی یغه یو نوم وی کنه فاميلي نیم چورته ویل کې کله زما صافي نو دا غستا سونه دی د سم تاسو نوم دی خپل انټروډکشن لګمو ته پوره وکي تاسو تعلق چرته نه اثر کړي دا خو پوي چې د پاکستان نه یې نور څه کوم هیستوري وغیرہ دی هغه تاسو شریک مو سره یار دا زده چې ګور هغه زمو پښتو کې وشیر دی وې د خیبر د لاره لار د تلو راتلو دا په خبرو په کابل کې افغان یو دی ټیک تا مخ ټول یو افغانان یو صحیح شو پښتانه یو صحیح شو او بل دادا چې ما ډیر بچپن کې خیل سه به ګلنار بیگم دا ما ډیر زیات خوخو ښه کله چې زمو د شو به سره لکه زما خاندانی څه دغه نشته صحیح زه ماستر علي هدر مونږ په دې دغه کې را نه وتی ها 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 نو بلکې بیا دا غینه بعد زبه لکه دا میوزیشن کله ما بل لکه دی پی ټی وی او په ای وی ټی خیبر خو دغه شو دی کی کار کو صحیح شو نو دین علاوه په سټیج شو باندې په ملیشیا په دوبه په ډیرو ملکونو ته سب ډیر زیات ملکونو ته ځتل نو پاره کې مونږ کارو کو دغه بیا مونږ د استاد لکه دغه کړه ما و تبلغه غوله د افغانستان ډیر مشهور ګلوکار او منور استاد سید عالم ها ها زبا غو سره ما ډیر ټایم تیر کړی دی مطلب تاسو اغه نه درس د هنر د موسیقي هنر تاسو اغه نه زده کړی کنه اغه سرکار خو ما د خپل استاد مسعود علي در نه زده کړم او استاد اغه او زما استادان ډیر زیات غو صحیح کنه او بلکې بیا د پښتو د پاره زمون کار کول دي نو زه کوشش کوم چې زه د پښتو د پاره د دینم خکار وکم او چې څومره زما په دغه کې اله کې تاسو خپل سندر یاد کوم تاسو به حیران شئ تاسو به شیر تاسو ته دامر کار کړی کنه نو علي کشمیر معلوم وي خیر دی وای اخره او جی لکه څنګه تاسو ته مې ویل چې دا
شین اسمان زری زری شو نه سو شمیر معلوم شته چې لکه څومره نو که زه تا ته وایم چې په هغه ټایم خو دا مونو ریکارډینګ بوس خو دا ټریکونه راوتي مونو ریکارډینګ تاسو یقینو کوئ ما به درې درې میاشتې سټوډیو نیولې وه د سهار نه ونیسه د لسو نه تر څلورو پورې ما یو کیسټ کوو څلور نه بیا بل کیسټ ته ونښتون شپې یوولس بجې خو ډېر زرګو تعداد زما د کوټې بلوچستان زما د پېښور زموږ د افغانستان سامره خلک دي زموږ د پنجاب خلک او داسې کم از کم دېرش پنځه دېرش پښتو فلمونه ما وکړو دغه دا وای چې دومره تاسو مهنت کړې دومره ښه کار کړدګي کړې ته تاسو تاسو فائدہ سم نن تاسو تر لاسه شوی دي تاسو خپل کار نه راضی یې کنه یا راضی خو بالکل شکر الحمدلله چې خپل کار نه خوځه راضی یم خو زمونږ د پاره دغه غټه خبره چې موږ یوزی ته لاړ شو چې الکه پلان کې راغې بس کسې یو کسنی موږ باندې دا ډیر خلک دا ډیر غټ خبره ده چیرې ته لاړ شو شکر الحمدلله ډیر زیات عزت ډیر زیات عزت ان کې بل دا سدا موسکا چې د موسیقار نه ما په ذاتی توګه زیاتوم قدرمنو چې ما کته سز د کړی دی اغا د دنیا د ټولو نه لوی یو قسم لا اعزاز دی او هغه ته د اخلاقو خبره کیږي چې د موسیقار نه به ته اخلاق ډیر زیات زده کې صحیح پورستو وختونه کې استاد برا سره دا خبره منی هم چې خلکو بخپل بچی د موسیقارانو سره هنرمندانو سره په دې خاطر کې نول چې د دوی نه اخلاق زده کی صحیح د دوی چې هغه کومه وینا ناستا پاستا لکه زه نن پاسم او د استاد د هارمونیم راخلم دی به کلم مل د جات رانی کی چې لکه دا وسره دې پور راولم نه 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 دا به دې په خپل روچته د استاد چې کومه تبله دا نو د تبله وهون کی با د هارمونیم کاغذ سینې رغنه به تاسو کوي استاد جی اجازه ته لکه ګوره اون په یو ځای کې ناست وی سندرغاړي بچ دی لکه اوس ګوره خالد ملک دوی یو نوم واغستنو که خالد ملک نن راغې او سندره وی نو به د استاد جی نه اجازه تخلي چی اجازه ته استاد جی ګوره لکه دواړه په یو تړون ناست وی په یو ځای کې ناست وی نو دا وایو چې موسیقي چې دا که څوک د کلتور برخه بلی نو دې په دې خاطر باندې بلی چې لکه د دې موسیقارانو همرا چې دی کردار دی سمرا چې دی یو شاعر دی سمرا چې دی یو لیکوال دی بالکل هغه چې دی د نثر په جبه بیانای موسیقار چې دی د موسیقي په جبه بیانای د دواړو جبه چې دی ډیره مختلف تا یو پروفیشنل کار دی کنه او دا دینه علاوه هم من مشال کوم کس ویل کیږي چې یو ټکی هم ورنزد کړي نو اغا ستا مولاوي نو بیا دوی خودوم را اور سره کار کوي خلکو ته موسیقي آسان کار نه وي کوم دوړ ته ولاړو کتل به مو د سمره مشکل طریقه سره دا غېدل جی جی استاد سوې سلور شپې مخ کې ما ته نغمی بي بي رنګ کو خل امریکینه تاسو یقینو کوي ما یار زبدې ته دغه کوم چیر ته امریکینه ما په سرنګ کو کنه نو زه به دغه کومیر تاسو یقینو که زه حیران کړم چې دغه زما څومره ریسپیکټ هغه وکړو تاسو یقینو کوي نو زه په خپل حیران شوم ما شهر دا دا سره انشاء الله که زما خرور دی دوست دی ډیر نو داغه چې زه کله وګورم چې ما سره ملاو شو ته یقینو که زما ځنه کې ډیره جذبه کنه چې زره انشاء ته دا وکم دا وکم نو هغه دومره مینا او دومره محبت ما ترای کی الان کی استا خبره ټیک ده چې زمون په ټولو پنکارانو سمره هنرمندان چې دي کنه په دوکي مینا ډیره زیاته یره ته یقین وکړه سر جی دا تاسو خبره کوي او دا خالد ملک چې زمون اکثر د لګ کل چینل تراشي دا دوله سره نه دا د سینین نه کوزي دا سیس پکې ما نوٹ کړی یره تاسو مننه جی او سر ډیره مهرباني وکړه کور دا په سینه باندې لاس دل قدرمونو دا دومره وړو کې خبره نه ده خپل لکه زیګر هغه ته قربانه ول دي چې ګورځه ته نظر قربان ته چې مالک مقدر راکو نو په دنیا کې د ټولو نه ګران کار دا چې دی د چا په زړه کې ځای کې دل دي دا د چا عزت کول دي او د چا نه عزت اخستل دي عزت اخستل خصوصا ډیر ګران کار دی او یو بل خبره کول غواړم تاسو خو ډیر زیات درنه ډیر محترم یې چې تاسو خلکو ته عزت ورکوي نو بیا د خلکو نه تاسو هغه شان عزت تاسو ته ملاوي چې کله تاسو کوم زیته زی یا کله کله ما اکثرا زګورم د سوشل میډیا کې مطلب داسې د سندرغاړي او د میوزیشنز چې کوم ویډیوز وغیرہ اپلوډ کیږي سندرې وغیرہ اپلوډ کیږي یا هغه خپل اولی کی کنه پوسټ کی نو دغه لاندې اکثرا زګورم باس ځینې خلک چې ډیر خپل معتبر وي آی بډې خایسته خایسته کمنټونه کړی وي خو ځینې خلک چې نه پوهیږم د ناپوهه نه وجه بازاسې خبرې خبره پوي شو نو دا یا دا څه کار تاسو سره شوې دی یا نه
یار زه به تاسو ته یو خبره وکړم. زه په فیسبوک باندې ما یو تصویر شیر کو. ښه هغه هم زما خیال دی چې چېرته د تاجکستان نه راتلم خو په ایرپورټ کې مې ایستې وو. ښه نیم توریا به تاسو پیژنئ. زه هغه فیسټیول ته تللی وم. نو هغه تصویر ما شیر کو، صرف هغه یو تصویر چې ما شیر کو کله په دغه باندې، نو په هغې کې لاندې چې ما کله کمنټس کتل چا پکې لیکلي ډمه چرته تللی، چا پکې دومره یاره ګرانه روره چرته تللی، روره په خیر رالی. نو هغې کې په ډېر الفاظو باندې ما نو زړه مې هم خفه شو او ډېرو خلکو نه خو استاد چې زه یو خبره وکړم چې اوس خلک هوښیار شو، اوس خلک یعنې په وروستو وختونو کې مونږ وګورو اوس هم هغه خلک موجود شته چې هغه که دې پرېښودو نو د سهار نه تر د شپې تر دولسو تر څو چې اوده کېږي نه دا هغه وخته پورې به دې موسیقي اوري او که د موسیقار خبره راغله بیا به د نفرت خبرې بیا هغه سره نه کښېني، بیا ورسره مړه ژوندۍ کوي، بیا ورنه سره روټۍ خوري، بیا نه چې دی د هغه سره قرباني یا نور څه داسې کوم څه خبره راغله. ډېر خلک پکې داسې چې لکه هغو داسې خبرې کوي ډېر زیات خلک چې دی هغو موږ سره ډېره خو دغه مې غوښتل چې واورم او کېدای شي تاسو هغه مثبت چې کوم کمنټونه وي هغه دومره خوشحال کړی به نه وي چې هغه یو کمنټ ستاسو زړه به مات کړی وي. نو قدرمنو خلکو همدا خبره امین مشال هم کول چې دغه شان خلک چې وي دوی ډیر محترم دي، محترم هم دي او دې کې عزت هم ډیر زیات دي. نو په کار دي چې تاسو هم د دې ستاینه کوي او که ستاینه کولی نشئ نو خلاط خبرې مه کوئ، د خلکو زړه مه ماتوئ، خلکو ته خوشحالۍ ورکوئ. خوشحالۍ خوره کې دو ورځ دنیا دی ورځ به ختم شي. بس مینه وکړئ او بس مینه وشیندې. استاد جی درته ووایا چې خپل دې کم داسې وي که نه انسان ته یو شعر ورته ډیر خوښ وي، یو چې دی داسې کم د هغه کم مقام ته تللي وي هغه ډېره خوښي، یا خپله چې دی یو میوزیک چې دی هغه پروډیوس کړي هغه ډېره خوښي، کم چې دی زیات خوښي هغه راته لږ چې دی زمزمه کړه. بس ما خو په نازي اقبال باندې ویلی وو کېدای شي صحیح زه تاسو ته واورم دا به لاښه شي او زه درسره په کومه ملګرتیا کوم ما به ځان سره ودرېږم. دا وختونه بلتانه نتیریگی های جانانا، دا وختونه بلتانه نتیریگی های جانانا، نتیریگی های جانانا. دناوی لاندی مشپاشوا، دناوی لاندی مشپاشوا، دناوی لاندی مشپاشوا، دناوی لاندی مشپاشوا، تختی دما لبارانا نتیری. دا وختونه بلتانه نتیریگی های جانانه، صبر ډیر خده لایکا، صبر ډیر خده لایکا، صبر ډیر خده لایکا، صبر دې خدای کا. ګلمو کول چانا نتیریږي های جانانا، دا وختونه بلتانا نتیریږي های جانانا، نتیریږي های جانانا. زبردست ډیر ډیر سندرغړ هم یې بهترین، حتا سو هم کم نه امین مشال. نو ماشاءالله مطلب د دې غزه کې هډن هغه چوپا چوپی خبرې چې وي کنه سندرې، مطلب د دې شوق شوق چې دې سندرو سره هم دې زګور د استاد زو د استاد خواته په دغه خاطر رالم چې ګوره مونږ چې دې موسیقي خوخو نو په دغه خاطر هم خوخو
چې لکه کوشش کو چې کله نه کله خپل غاړه ته عمر وړو کنه نو زما خو نشي دی لکه نه سور لایتال زما زده نه داسې کوم سیس خو بس اړنګ دړنګ چې یو دوه مینه په تاسو غلې کې دی چې دا بس وایلو اغه الفاظ به مونږ اوریدل چې دا سو وی اے خبره ته وکړه بازري اکثر دا سو وی کنه چخپل دما کو خاص هي دا مې طرف سره بلار شو زه په دې سازونو کې دومره ورډوب شوم چې ستاسو د کپړو هغه دغه نه بيخي هر شي اوس مو ته خیال شو دا اول ځل نه همیشه کوي هر کله وي تاسو ته ځل بیا پروګرام کې اوس مو ته خیال شو اوس مو ته خیال شو چې ورته خو افغاني رنگونو کې رنگ چې دین خو له رسې چولې بالکل ما ویلې او کنه چې یو ورځ منه داسې بکو چې کله کله بواچو او تاسو به هم لکشن هولیا چینج کې لګ لګ پکول بواچې د خاصه دستار بواچې استاد دا ګوره گفت خو لکه پکاری چې انسان یو بل لور کی کنه ټیک دا کنه ها پکار د چې لکوس دغه شانتي لکه افغانې جوړه ماته وخت لیکنه ولې تا دا جوړه ماته غسته نو ګور تاسو خپل خوښ تا کنه غاړه چې بيشي او یس ولې تاسو ورته دا نو ویلې چې دا جامې تا ور لاغسته دي سه نو خو تاسو خپل وی کنه او زمان نشته اجز خیر چې ته ورته وایې دا امین مشال یو بل عادت یس استاد مننه بس اوس ګیره شو اوکې صحیح شو نو ګورو سمې نه شو ها کتونکو څنګه چې تاسو د میوزیک او د غیره هم خو نور ډیر زیات اخر زمون خبرې او غپ شپ به هم روان وي خو مونږ درې واړه چې یو پروګرام کې یواز نه یو بلکې مونږ سره زمون میلمانه چې دی هغه هم راغلی دي زبردست قدرمنو ډیر محترم ملمانو او د دې سره با لنډې او ډېرې جوړې خبرې کوو ډېر محترم شبیر احمد کاکا خیل صاحب د پېښور په اسلامي کالج یونیورسيټي کې اسوسییټ پروفیسر دی ډېر شیرین انسان دی ډېر لب شکر انسان دی د ځان سره په پروګرام کې شریک ډېر محترم السلام علیکم سر مننه مننه امین شاه صاحب زه خو دلته ریګولر اعظم بالکل او د قستا سمینا ما ته چکل هم کالو شي نو ډېر په شارټ نوټس وي او ما ته چرته هم انکار نه زه ولستا سه په مونږ باندې آسان دي نو مننه څنګه تاسو ښه الحمدلله بالکل شکر تاسو سره موږ خبرې اورګا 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 خبر کوم صبر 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 د سر چې کوم میچنګ دی دا به موږ غواړم نه ماشاءالله زما خیال خوش لباس بس دی پروفیسر پکار ده چې هغه فرست امپریشن وي کنه فرست امپریشن خو وي نو ډریسینګ پکې هم یو دغه دی باقي خو ډیر ښه دغه به انسان گفتار انسان کردار دی دا حقیقت خو بس ډریس هغه فرست یو دی یو ټرای وی د موټیویشن د پاره بالکل دې سره انسان زړه هم خوشحال وي او دا د کون کې چې وی کنه لکه زه چې کله شاګرد وم نو ما د خپل استاد د ډریسینګ وغیر ته د سيزون ته ډیر به پام وکول هغه استاد به ډیر زیات خوښ وو دا وی تاسو استاد یاست نه ما ویل چې کله ز شاګرد نه هم موږ سره زموږ یو بل خوګ ملما موجود دی امین وردک کوم چې د افغانستان سره تعلق لري او دا سوشل اکټیویست هم دی او بل اسلامي کالج کې دی دا اوس بی ایس پولیټیکل ساينس کوي د سره سره چې دی دا وایس پرزیدنت د افغان سټوډنټ یونین او تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو مننه خوشاله اوسئ څنګه تاسو الحمدلله خیر خوشاله اوسئ کوم ودان چې کوم په دې خپل خپل شو کې وخت را کوم کوم را وخت دلته د وی ټی ډیر قدردانی کو مننه تاسو مننه کو درته وایي چې ژوند مو څنګه تیریږي کې اسلامي کالج کې د ملګرو سره د پاکستانی ملګرو سره د افغاني ملګرو سره بس اسلامي کالج خو دا څه زه دي چې هغه ته یو خلک په بخت باندې راځي هر دا د هر ځوان ارمان دي چې اسلامي کالج کې ستړي وو کې هغه ته وخت تیر کې او اسلامي کالج موږ د خپل کور سره فرق نه کوي او موږ ته ټیچرانو سټوډنټانو هم دومره مینه راکړې ده څومره چې موږ خپل کور کې لکه خپل مور او پلار خوند ورونه را کړی دا موږ دا سینه فیل کول لکه بل ځای ته راغلی وو ډیر ګران من دا وای چې تاسو ول څنګه چې د خلکو یو ارزو دی کنه یو هوب دی چې هغه په اسلامي کالج کې اډمیشن واخلي نو تاسو څنګه بیا دا آسان وو څنګه تاسو پکې واغستل یا اول نمو تیاری کړیو
اسلامي کالج کې خو موږ مخکې هم دغه ته پېښور کې پاتې شوی و بل دا د سفت آسیا کې لکه ډېر پخوانی اول تاریخ لري هیستوري لري نو موږ مخکې هم پېژندلو دا مهیله وه چې دغه ته راشو نو کوشش هم هم کړی دی ډېر او خو دا یو بخت هم هم و بل بخت یې ګڼو نیک بخت تاسو د بخت خبره وکړه دا یقین وکړه شبیر که خیل صاحب چې در سره ناست دی او دی د پدې گیټ باندې ورتګ نه دی دا ګورې لوی ارمان چې زه د اسلامي کالج ته لاړ شم بیا سبق ویل د کجون کول دا خو چې دینو بیا ځانګړتیا ده سر راته وې په پونتون کې تاسو راځي دی لکه ډیر داسې د پاکستان د کوونکې د افغانستان د کوونکې اغه وی چې دی لکه کله داخلي یخلی راځي نو څومره غوې تاسو نه ورکوې دا سید اسلامي کالج خو چونکه اداره ډیر زړه ده تاسو ته هیستوري هم پته ده دا حقیقت ده او دا د نور کالجز یا یونیورسيټیز نه ا بیت د دوی سینه غټه ده صحیح هر چا د پاره دا سی لکه څنګه چې د بچی زمغو وي کنه هر چا د پاره دا سی او مونږ دا ورکو ماحول ورکو چې هغه دا سی وګڼي لکه چې خپل کور کې وي صحیح تاسو یو کینو کې تاسو رام شي تاسو په اسلام په دې یو کیمپس کې د نندیر یونیورسيټیز دي زه چا هم غیبت نکوم خو مونږ ته چې کوم مشران خو دنه شوی دا اکثر به تاسو ګورې ټیچرز به وي او په چمن کې به ناست وي او سټوډنټان به تیرا جمع شوی وي نه دې ته باندې ګوري زما ګریټ سړي زما دا سړي چې هغه ماشوم ته ځان دا سړي کې چې هغه ډاون ټورت نه ملن نه سره ټایپ راکړه زبردست دا بس یو کلچر کې ملو دی او الحمدلله کې ریکی کی هم تاسو چې کله هم پلار باندې تیرې کې دا چې چمن کې دی بچي به هم دغه وي چې ته سټوډنټ چا نه ټایم وغواړي نو ټیچر دانه وچ راځم اپس یا فست راځه کنه اقا زه کې ورته راځم چې مړل ته بکینو کی بنو دا وی ته هم کینو او خبره هم ډیسکس او دا بس دک کوم کې چې ډیر خبر زده کړو بس هغه هغه ماشومان باندې د دی او خلګه دی او دغه سی یو جنریشن نه بلته مطلب کنه کی دا اټریکشن ګوري د ټول نه غټ یو دغه د اعداد چې دلته هر یو ټیچر خپل چې کوم سټوډنټانی سره بالکل خپل بچی په شان ته ډیلینګ کنه صحیح بس دې د لاس اکثر صدا سي ای کنه جیلس فیکٹر وی یا کومبي دا کلا کلا سي مس انټرپریټم شي چې نه نه دا وګور کنه دی فرنکنس زیات خپل کیو کنه صحیح غلط غلط یو قسم دا سردار ته وای چې زما خپل ځانی تجربه دار چې زما خملګری چې دی د افغانستان چې کوم باشندګان دي د اغه دي تاسو را تخپل لکه تجربه بیان کړي چې د افغانستان د باشندګانو سره مو سمره اړیکې نږدې پاتې شوې دي سمره چې دی لکه د غو سره متګرا تګ دی اوین به زه مو خو چونکه رالوی داسې وړي په خبر کې شو زه خو ما خو بیس 400 ده صحیح خو راغلی بیا ډیر پټنګ د سبق ته پاره چونکه لته مسئله وي صحیح نمونګه زبو سم دی رنګ روډ لطیف آباد سیټ ته افغان کالونی ورسې دی خو تاسو یقینو کې زمو خو ماشوم والی اوم داس یو دی چې مونږ کله رورو راغټ شو پتو لګی چې د خلکو په لیبل لګول دا افغان دی او دا نو مونږ خو چې سونه هغه کلچر دی کنه نو هغه بالکل داسې دی چې اوم دا دی د خلکو په کان دی زبردست چې تانه ګیر چا پیرا ټول نمکه خو مطلب تا سخت را شو گاونډي برته دیږي یقینو کې چې موږ سره خوا کې سونه کورنو اټول د دې خلکو مخکيني کیسه کوم ده کنه بالکل زده کوي نو نو موږ که چې تاسو ما سره راغلي دا تاسو ما تنګي ډیر زیات دې کنه او بالکل ته تاسو سره ویل یو جوړه مې نه ما یو خبره کوم یو جوړه مې یو خبره کوم امین بھائی تا دوان نبلم کوم او چرته به هم لکه دی زنانه ذات ته د گیفت نوې دی پیسو باندې ډېر مهین وی دا دا هغه هم ته یاد نو بي خي نو ما ته بالکل خبر یاد نو دا شروع نه دا نه تقریبا د دې درې میاشتې شو چې دلته زیرا زی کنه او یو ورځ چې ته په لور ورونه چې ګنیا څه مړه اپره ته خبره ده دا څه خبره کوه امين ورته سر تاسو سوشل اکټیویست یې دا وای چې څه کارونه مکړې دی افغانانو لپاره او د سره د پاکستانی ملګرو سره هوسنګ ستاسو رویه دی یو نه مسنګ هیل پاکستان دی مس زبر خپل هغه چې
پژوند کې هغه وخت د کار شي سړی د بني ادم چې په کار شي بالکل مونږ خپل زه سوشل اکټیویزم د انسان خدمت خدای خدمت دی ته وایي زبردست نو چې څومره وسره رسیدلای دی صحیح دومره د خلکو خدمت کوو ډیر ښه چې بلډ په کار وي مونږ وته کیمپ لګو زبردست زبردست همدغه څه څوک نوی راغلی وي اډمیشن ورته معلوم نه وی هغه رسو دی ډیل کوي ډیر ښه دا اکثر افغانان چې وی کنه افغان زده کون کې پروفیسر صاحب دا تاسو ته به هم بتوي دلته ډیر افغانان اوسېږي خو د تعلیم نه محروم دي هغه ته معلومات نشته چې زه څنګه په کوم یونیورسيټي کې کاغه پرایوټ دی کاغه دولتي دی هغه کې اډمیشن واخلو دوی لپاره تاسو دا څه کار کړي لکه سپیج پیج مورته جوړ کړي دي معلومات لپاره سب بروشرز وغیرہ مې جوړ کړي سوشل میډیا فیسبوک کې موږ ګروپونه ورته جوړ کړي پیجونه ورته جوړ کړي هم دا څومره چې دلته د افغان سکولونه دي هغه ته موږ ویزټ کوو هغه د کوم سټوډنټان چې 12 یار ته رسیدي دولسم سیم ته هغه ګاډ کوو ورته وایي چې څنګه دوی کولای شي دا کې د اداراتو کې اډمیشن وو زبردست خو موږ سره په دغه محفل کې سرجو ډیر محترم زمون د موسیقۍ د دنیا نظر محمد زرو په نوم باندې مشهور ډیر خپل شخصیت هغه موجود دی زه ډیر زیاته بخنه غواړم سرجی چې په دغه خبرو کې رانه تاسو لږ چې دی لږ وروسته شوي دا زما په خیال چې لکه زمونږ د دې سیمې ښکلا ده دا خو دومره ښې خبرو شي چې مونږ متوباته به ډېر زیات خوند راکو لکه ګوره تاسو اوس هغه وکته که نه چې امین بای چې کومه خبره کوي زما د نوم سره چې دی نو مماثرت لري چې د بلډ کیمپ را جوړول نو په بلډ کیمپ کې وبیا دا نه وي چیرته دا د پاکستان دی که دا د افغانستان دی صرف انسان ته کتلی کیږي صرف انسانیت د صرف انسانیت لپاره موسیقي سره مو څومره ذوق او شوق دی نو دا خو تپوس دا خو ډېر وړاندې تپوس کو تپوس ضرورت هم نه کنه چونکی زموږ کلچر داسې دی د پښتو چې بس دا زموږ سره داسې تړلې شانتي کیسه ده نه بالکل نو خپل مونږ او داسې کوي هغه را تلاسي هغه وي بای ډیفالت باندې کمپیوټر والیو کولوی کی ونډو پکې سیټ وی نو ما دا سره کې د میوزیک هم سوینډو منډو د پښتنو کې سیټ دی نو د کوم شک نشته چې د میوزیک یو ټیسټ وی د هر انسان هغه دغه ولا زماني هو هغه درنګ درنګ او کنه هغه داسې پین اجینز شلولی او کنه دا مطلب د نن سبا چې کومه فیشن روان دی نه مطلب دا صحیح چې کوم سندرغاړي د اواز په دغه باندې هارمونیم سره موسم را شوق دی کلم اوریدلې دی او دا خو چې دا سٹارټ واغست یقینو کا چې هغه ځکه کنه کنټرول ګران او دا چې ما وردک سم کو دیم پړکی دوه شو امین بای خو پورا دا وخت ته له اور سره غېدل سندرې هم وایلو نو دې کې بزان ټینګول ګرانی خو دا خو لکه ګران سیس دې لکه اوس دا او دا غره وایي سیس دې ښا ګوره زه تاسو بل تجربه بیان کوم دا ماشوم نه چې لا خړ پوس یوم نه کړي بالکل دا ته میوزیک ولا غوا دې دا سې دې بالکل لکه دا قدرتي په انسان کې یو فریکوئنسي میچ شي چې دې مو سره چې دې لکه ځان برابر او تاسو دې څه کنه څنګه بشي کې یو یو خپل شان یو میوزیک تاسو یو ځل بیا خو د غاړې سره ها ها د غاړې سره بلا خشي بلتا جل تیری پرختیا جل تیری پرختیا بلتا جل تیری پرختیا جل تیری پرختیا جل تیری دامنم چھ بے پروائے دامنم چھ بے پروائے بے پروائے دامنم چھ بے پروائے دامنم چھ بے پروائے دامنم چھ بے پروائے خو زما جن تیری فرشتہ جن تیری
بلتا جن تیری گی پریختیا جن تیری گی پریختیا جن تیری گی یقینو که چی دا حقیقت خبره دا گوره خان چه زمون چه دی دی وطن بغیر جون نتیریگی دی وطن سره چه دی زمون لکه د مور مینه ده او په دغه خاطر مقدمونو دا خپل موسیقار او دا خپل زمون چه کوم ملمانه دی دا مو درته درابرلی دی خوند یو زبردست تاسو مو ډیر ښکار کېدل چې ډیر غردم ته تلې وای بالکل ګوره دا امین به یو خبره می خوښه شاعری دا ایج سری کله بنده ټین ایج کی کنه نو هغه ته بیا ټول پوی کنه دا سی ار سکی بس وی کو بس مخا مخت او لیلا دو پلانا بالکل خو چې سونه وخت تیری کی دکی میچورټی راځي نو هغه بیا زیل د دیر صحیح میننګ ته کنه دا تاسو وطن وی وطن د مور مثال دی بالکل نو کدا به لتا جن تیری کی دا مورم دا بالکل دا پیغمبر سلام دی هر څوک دې شي دی کنه دا څنګه ډیر مینا کوي هغه وطن هم کې دی شي خور هم کې دی شي دا تاسو تصوف علی کوم خپل رنگ یاد کا دا حقیقت ته چې بیا استاجی لکه کم کلام چې کنه نو هغه کې هر انسان تخپل جانان ښکاری بلې دا خبره کوله سرجی وختي خبره وکړه چې دا پینټیش لولي او دا کې نو یو دا سزا ده چې بالکل لکه زموږ د پښتو سمره شاعران چې دی کاروان سیب شو د افغانستان د شاعران بالکل دلته رحم شاه سیل سیب شو پزل سبحان عبد شو بالکل اکبر سیل شو بالکل زبا کې دا ګران بابا ادس کال په کال زده نیم توري دا غي البوم زو دا یو شعر زه پری کوم زه پیسې نه لرم صحیح زه پری هغه کې سټ کوم صرف د پښتو د پاره زم چیرې مونږ ښه شعری رامو ډیره پاره ډیره پاره خصوصي پلا شعری ونه کو کنه هغه د پاره زه لګیم هر کال باندې کم از کم درې سلور البوم زه کوم ډیر ښه دا سندره چې تاسو هغه غېدل نو دا وای چې دا تاسو خپل شعری دی یا نه د بل چا شعری دی دا لایک زاده لایک دا زاده لایک دا امین به اداره تو چې سمره خوخه د پاکستان موسیقي د افغانستان موسیقي کم څوک زیات اوري زه خو دواړه اورم ځکه چې موسیقي چې دا د ژوند ښکلا ده او دا په ژوند کې ډېر ښایست راولي لکه انسان په او بل څنګه چې سر مخ کې ویلې چې پښتانه د دې سره تړلي خلک دي لکه شاعر شعر وایي زه د اسلام پورا پابند هم خو کلتور هم منم زما اوجرا کې مساله او رباب دواړه دواړه زبردست ډېر ډېر در تو چې څه کله سه بندارونو را جوړوي چې هغه کې د موسیقۍ منګې رباب په کې بالکل دا جوړو دلته زمونږ افغان کلتوري ټولنه ده موږ دغه سره هم ریلیټډ یو هغه د غلطه مشاعري را جوړوي دغه سه کلتوري بندارونو را جوړوي نو ور سره هر ځای هغه کې به خدا اټن خامخا به وي خامخا یا باندې یو سره سره کار وی اټن ونه کې دا څه کې دي شي وردکتا باید حقوق چې کله بیا پروګرام کوي کنه نو دغه مونږ راو پوه شي نه ما دا خبره کوله نو خوان بو کی او دی خو کلچر کې هغه ډرای فروټ او میډیر مزه نه دا د سمنس کې پراتی او وای خو بالکل شاعر سره دا کوم ډیر خو د شاعر سره او دا خو زم زما په خیال چې لکه تاسو دا بالکل یو قسم له فرض دی خان چې تر څو د افغان باشنده کوم مستاجی کوته لاړ شي یره دا ډرای فروټس دا خو ته به کاسې ورسو کوه رواج وی رواج وی نه لو دا د هر ځای وی کنه کلتور وی نه سره لکه تاسو چې مټای وغیرہ اکثرا پاکستانیان کوته چې زما مټای به خامخا چې وی اور زړوان مټای درته وروړي غو نورم خراب نه خیر دي چې زه وایم چې په کولاو تند چې څوک هر سره وړي نو دا هم دوی خبره ده ډیر خلګي امین دا وایي چې د موسیقي تاسو ول چې په افغانستان پاکستان دواړه اوري نو افغانستان تاسو څوک اوري د پاکستان نه ډیر زیات څوک وخت دی زما خو ډیر د کلاسیکل په خوانې موسیقي سره شوق دی لکه استاد شاولی شو زبردست هم دا سه افغانستان نغمه به بشو نو دا په خوانې موسیقي منګل استاد ورسره نور د کلاسیکل سره منګل استاد لکه دا خلک نو دی خو تم لکه نازی اقبال شو او دا سه خیال محمد شو ورسره کار شو سردار علی ټکر سیب شو صحیح ای ټول کوم او ډیر شوق هم د غزل سره د څوک چې غزل وای هغه ډیر راوړم لکه خیال محمد سرجی د امین چې کوم شخصیت دی یا خدای امین د نوم داسې دی
یا خود امین دا نوم داسې دی چې هغه سنجیده وي که نه سنجیده نو تا خو داسې ښکارې ماته که دوی خو ماته داسې ښکاري نه دا زه هم ډېر ټایم نه پېژنم ما فرست ټایم واورېدل چې دی سنجیده دی کتلې مې نه د امین خبره کې مې یو څیز وکتل لکه سر تاسو خو په دې عمر کې لکه تاسو په موسیقي باندې ډېر ښه پوه یې ځکه هم تاسو فرق کولی شئ چې د کلاسیک او دغه فرق څومره دی او څنګه چې تاسو وویل زما دا شیز خوښ دی خو د دې په ایج کې د دې په عمر کې چې داسې دا کلاسیک او غزل د شزونو ته پام لرله او بیا د هغې خوښه دا هم ډېر کم خلکو کې وي لکه ینګستر اکثره خلکو دا نن سبا چې کوم راک سنګ سانګز وغیره وي پاپ وغیره وي دا ډېر زیات خوښوي تاسو د خپل فیلډ حوالې سره موږ ته ووایئ چې څنګه تاسو ویلی چې په ارګانیک کیمستري کې تاسو پی ایچ ډي ترلاسه کړی دی بالکل نو ماشاءالله دومره غټ مقام تاسو ترلاسه کړی دی اوس تاسو په دې کرنټلي څه کوئ هغې په اړه تاسو موږ ته ووایئ داسې دی مو خو چونکې اسلامیه کالج چې دی یونیورسټي هم ده نو زیات تر اوس خو دلته زمونږ کنسنټریشن په ټیچنګ باندې دي که نه خو ورسره یې چونکې یو طرف ته ایف سي کلاسز هم دي هلته چې زه خو کلاسونه نه اخلم هغې لپاره هغه د هغه ساتل هغه زاړه کسان دي ماشاء الله هغوی ډېر لکه ډېر محنتیان دي مونږ خو ورسره لیب کې دا پریکټیکل کول شو او دا ریسرچ سټوډنټان سپروایز کول دي که نه نو دغه لحاظ سره دا لکه مقالې مې پبلش دي تقریبا 61 ټول انټرنیشنل جرنلس کې دي او یو مې اوس پورې پی ایچ ډی ډیګري ایوارڈ کړی ده ډېر ښه او 29 مې ایم فیل ډیګریز ایوارڈ کړی دي او لګیا دي اوس مرسته ماشومان کوي د کوم افغان سټوډنټس چې تاسو سره په دې اسلامیه کالج کې دي نو د ریسرچ حواله سره وایي چې اکثرا لکه زه هم چې کلاس شاګرد وم نو زما علاقه دا و چې زه د افغانستان په اړه خپل ریسرچ وکړم نو آیا هلته هم چې کوم افغاني سټوډنټس دي او ریسرچ کول غواړي دغه زیاتر علاقه مند دي او دغه چې کوم خوښه دي هغه کوم اړخ ته ډېر زیات دي داسې دي دا هله خو ماشاءالله د دې خو ابو هوا شوه د دې سیمه چې ده نو هغه داسې ده دې خلک ګورې مایند ډېر زیات تیز دي مونږ سره چې څونه زمونږ ملګري وو په ایم ایس سي کې اوس هم هغوی هلته افغانستان کې لکه خلک ورګي په دې فیسبوک په ترو باندې اکثر رابطه کېږي نو ماشاءالله هغوی خو پیکینګ پاور ګورې زه خپل کسان نه کریټیسایز کوم خو چونکې هغوی یو مقصد له دلته راغلي دي او بل مقصد پسې ډېر زیات انختي هم وي ډېر شارپ خلک دی لیکن شکل نشته دي او چې کله د اغوستلو پریارټي وي نو زموږ د کسانو خوښ وي چې دا خلک ځان سره وساتي یو خو ډېر هارډ ورکر دي اکسترا ټایم ورکوي که نه اکسترا ټایم ورکوي خپل لاته دانش زموږ د خلک نه کوي خو چونکې یو ساینټیسټ ته یو داسې کس پکار چې هغه لیبر ورک کې تکړه وي نو لیب ورک بس زمونږ د کیمستری کې شیدا سم لیبر ورک دی زیات ټایم ورک کې زیات ایفورتس کې د خلکو سټیم نه برابر وي ډېر جنټیک میک اپ داسې مضبوط دی کنه دا حقیقت دی دا حقیقت نو په مونږ خو ګران دی بلکې مونږ خو چې داسې څنګه وي کنه پرایورټي وي د هر یو سره چې لکه دا خلک راځي دا ځان سره والا بل دا ډېر مهنتي خلک دی کنه کله خبرې تاسو او ډېر خو لګیدل ان شاء الله چې تاسو هم انجوای کوئ که تاسو مونږ ته کال کوئ خو زو وړې شاندې مې طرف ته د مې نه پاس بنور هم سيزونه دي چې تاسو سره شریک کوئ کتونکو یو ځل بیا پروګرام ته هر کلی او د نظر محمد زرو موسیقي اوري تاسو دغه خبره بسوي هم او موږ سره خوږ ملمانه چدي ډاکټر شبیر صاحب موجود دی او هغه سره سره چدي امین وردک صاحب موجود دی نو تاسو هم ملګری واړو
تاسو هم ملتیا غواړو چې تاسو موږ ته کال وکړي څنګه چې غواړو چې تاسو دا پروګرام څومره انجوای کړئ او هغه کوېشن پوښتنه مو چې تاسو نه کړی چې ستاسو د نوم مطلب څه دی هغه به هم تاسو موږ سره شریک کوئ. خو پروفیسر صاحب تاسو نه دا اوریدل غواړو چې څه ګڼې تاسو ته د افغانستان خلکو ته یا باشندگان چې دلته اوسیږي او د پاکستان هم داسې خلک دي چې هغه افغانستان کې اوسیږي د هغې جابز دي هلته کار کوي نو دا دواړه وګړې چې دي که زموږ پروګرام هم ګوري نو هغې ته داسې څه کول پکار دی چې د دواړه ملکونو ترمنځ مینه محبت زیات شي او نفرتونه چې دی هغه کم شي. داسې دي کوېشن ډېر زیات ښکلی کوېشن وکړو ډېر مزدار دی او په دې کې دې زبر خپل دا ویم کنه ویسل ګیلې یو مسکا راځي داسې د بهر خلک هم په دې کې انوالي او مس انډرسټینډینګ نه دي اوس دا امین بیتا سلک پاس ہے او موږ به سم نه وای خو څنګه دې رانو چې موږ ټولو خاندو کنه دې به بلش وی دې باغنم ته پوس کې ټول نمبر ته پوس کې چې دا جوړتا سو کنه دا سي دغه دې دوه سیمو منس کې سم مس انډرسټینډینګ ټایپ دې کنه یو شان خلک یو یو شان ما خپل رواندار و یقین اوکي اوی افغانستان کې نوکری و او تاسو اوسم چې دې موږ ته پوس کو نو هغه دای خلکو نه ډیر زیات لکه تعریف کوي دې داږي او چې ما ته چرته هم هفته کې برات لاله کله میاش کې کنه او چې ما ته نو فیل شوی چې په کم سیمه کې جاب کوم دلته یما ک الته یما کنه نو بس دې کې بس دغه څنګه چې د بچی وې کنه چې مونږه فیسبوک پیجز دی او په دې کې پته شې نن سبا د ورټول د سوشل میډیا دی بس دا چې خلک چې دا ماشومان دي انرژي زیات را مونږ به د کلاسونو په ستاسو باندې کو دې بچی چې دی نه دی خو ډېر دوی چې دی په میډیا باندې او تاسو ماشاءالله یقینو کې زه خو ما ته چې بیګا د ټاپک وي زه دومره خوشحال شوم ما ویل تر تک صدقه جاریه ده ثواب ده پاره ما خپل یو لیب هم ورته کوټ کوم ای زرا اعظم دا چې ثواب ده پاره وي زمونږه بس ته دا سر تقویت څنګه ورکو دی هم چې دی د پاکستان وګړي زم مضبوط جوړول غواړم جی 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 د افغانستان وګړي هم زم مضبوط دا غي نه زیات جوړول غواړم غواړم چې دواړه د خپل ریاستونو د پاره کار وکړي څنګه وکړو امین بای دا سره چې ژوندۍ خلک وي د دشمنان ډیر وي چې کله ته مړ شي د مړ سړي دشمن نه وي نو زمونږه د توانو سیمو ماته لګي چې یو شان دشمن دی وي ٹھیک شو کنه موږ باغ طرف ته نزو خبرې بند کړو بالکل خو بس دا سه فاصله ختميږي نن سبا خو زما بخل د بونډري تصورم دی میډیا ختم کو نو رول پلی کیږي ضروري نه چې موږ دی الته فزیکلی وی او دوی دلته فزیکلی وی چې څوک دلته راشي د خپل ملک سفیر دی که موږ دلته راشو د خپل ملک سفیر یو کنه نو ان شاء الله زما په خیال چې هوایي او خطر طرف روانه شوي دا چې کوم نن لاس کال مخ کې یا 15 لاس کال مخ کم دا او اغه نه ان شاء الله مونږه اغه سټیج نه ډیر هدا پوری راوته په خپل هم نوٹ کړی بالکل صحیح راوته لیدی دا کنه دنیا یو ګلوب دی اوس یو مثال تاسو خپل یې دومره خپل خبره تاسو وکړل اگزامپل سره تاسو یو ځای شول نو تاسو خپل مثال یې بل مثال چې دی د افغانستان نمائندګۍ لپاره امین دی امین تاسو سره ویل غواړي اکټیویست تاسو ماشاءالله سوشل اکټیویست تاسو داسې تاسو څه کار وکړي او یو دا خبره هم کوي چې تاسو به هم داسې خلکو سره مخامخ شوي چې غواړي دواړه ملکونو ترمنځ چې دی نفرتونه سي واقع خپل ځان نه خبرې کوي او د پاکستان خلکو دی د افغانستان خلکو دی پاکستان دا کارونه کړی دی افغانستان نو تاسو خپل طرفه د غوډو لپاره څه کړی دی سر ډیره خاصه خبرې وکړي زما ځان خپل په دې نظر يم چې اوس دا ور دی چې موږ ټول یو شو دا پیپل ټو پیپل کانټیکټ یا پارک افغان ولسی تر دې مضبوطول پکار دی په دې کې دواړو ملکونو ګټه ده صحیح زب اکنامیک تر شمه دې کوغه ځینې چې کوم سامان دل تر ازي دې ځینې غل تر ازي نو دې سره دواړو ملکونو کې کېدلای شي او دا مینا پکار ده د نفرت وخت ختم دی ټول خلکو ته زموږ پیغام دا دی چې کوشش وکړي څومره مینا راوستلای شي څومره د اړیکو د ښکولو لپاره کار کولای شي وې دې کړی او د نفرت وخت ختم دی ټولو ته پکې تاوان دی بالکل د سیاسياتو مسالې تاسو ستاسو په اند دا څه څوک شي چې هغه د پاکستان کم ځوانان دغه خپل کې د افغانستان ځوانان دیوم خپل کې د مینې نه علاوه چې دی لکه په کوم لار باندې دا سره روان شي چې مضبوط شي دواړه ما خو دا ویل چې پیپل ټو پیپل کان ټیک اول پاک افغان ولستون دی او ځای ناشته او ځای سیمینارونه دا خلک غلطه تل لا غدل تر تل او د دې ځوانانو خپل اړیو یو بل سره شریکول د داسې سر غونډه د نظر خاوندانو نه په دې کې نظر اخیستل
او بل خصوص کم کسان چې نفرت خوروي دغې په خوله کې ټیپ لګول دا اصل کار دی چې ونه پرېږدي. یو پوښتنه تاسو دینه د سیاست خبره وکړل، یو پوښتنه به زه وکړم سیاست نه یو یو تپوس به زه وکړم. خیر دی، بیا به تاسو به خپل تپوس وکړئ که نه موقع موقع دا وایي چې تاسو سیاست ته څنګه لاړې؟ اراده خو مو نه ده چې د اشرف غني ځای ته کښېنئ. دا خو هغه دی د ینګسټر آف ټوډی د لیډر آف ټومارو، موږ خو ارادې لوړې دي نو الله تعالی نه پکې مدد غواړو. دا سیاست ته مو څنګه پام لاړو؟ دو نوره دومره فیلډ دی، دا مو خوښ و؟ بلکل مو خوښ و. زما وړکتوب نه دی سوشل اکټیویسټ او دې شیانو سره کار و بار و دغسې سمینارونه او داسې وي چې زما خیال دی دا د صحافت ښه، دا د موسیقۍ یا دا د سیاسیاتو دا ټولې شعبې چې دي دا بس د ماشوموالي نه یو قدرتي چې دی په انسان کې داسې پیدا وي. ده سره سره کنه ماحول پکې هم رول پلی کوي او مطلب که د یو ماشوم یو شوق یو طرف ته جوړي ښه مشر دا دی چې هغه ته هغې اپرچونیټي ورکړي او هغې کې که یو کس لکه څه ونډر سکول شي که نه پکار چې وکړي. لکه اوس دې بچي سیاست طرف ته رجحان دی پکار چې فیلډ خو ډېر ښکلی فیلډ ماشاءالله د دوی ټیچران هم ډېر لرن ټیچران هم ماشاءالله ډېر ډېر ښه ټیم دی هلته هم که نه امیر الله صاحب دی شاه نواز صاحب دی داسې نور ټیچرز دي او هغه په ښه طریقې سره خپل ماشومان لکه ګایډ کوي که نه نو موږ ورته دعا ګویو زموږ په سیمه کې سبق وي نو چې هلته ویني یو بهترین ریپرزنټیټیو سر دوی د پیپل ټو پیپل کمیونیکیشن خبره وکړه. او ډېر ښکلی دغه په دغې اړه باندې څه وایې چې موږ دلته کې لکه څه قسمه ماحول را جوړ کړو د افغانستان حکومت هلته کې څه قسمه ماحول را جوړ کړي چې ځوانان یو بل وپېژني؟ یاره جی داسې دی موږ خو زما په خیال چې که خیر سټیج ورته سیټ دی چې کوم هاسپیټلز جوړېږي تاسو وګورئ که نه د دوی چې کله مریض سیریس شوی دی چېرته به ورته څه پرابلم نه وي ډایرکټ پر ځي نارتھ ویسټا آر ایم آی ته دي په هاسپیټلز کې ماشاءالله او ډېر ښه طریقې سره دې کې شک نشته دی. نو دلته هم چې دی نو که خیر بس دغه یو مسله وي که نه تاویلي ماویلي دې سره مس انډرسټینډینګ جوړ شي نور انشاءالله د حکومتونو په سطح څه نشته دی داسې خو بس کاره خبره چې لږ لرې والې راځي نو مس انډرسټینډینګ. او د دې ځوانان ته څه ګڼئ تاسو داسې څه کول پکار دی؟ لکه تعلیم خو مهم برخه دی، تعلیم سره سره داسې نور څه کول پکار دی چې انټرنیشنلي د خپل وطن نوم چې دی هغه وځلوي؟ داسې دی تعلیم هم مین شی دی ډېر زیات. تاسو وګورئ که یو کس تعلیم یافته وي که نه اوس دا خو دا بچی دی د سبق وي د دا ویوز دي د ده په ایج کې تو نور ماشومان وګوره او هغه چې دی تعلیم نه وي هغه ډېر کریمینل مایند وي یا به ډېر ډل مایند وي دا خبرې هم د تعلیم د وجې نه روځي چې دومره تعلیمي ریشو زیاته شوه دومره چې د تعلیم کلچر تا زیات کو دونه تا انسانیت پروموټ کو صحیح ګوره پته شته د هر یو مسلې یو حل چې دی کنه هغه تعلیم دی. تعلیم دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کا ماتم دی هغه هم وی چې تاسو لکه ګوره هغه دغه تو ګوره کنه لایف هیستوري ګوره هغه چې کله یو کس په جیل ته شو او ډیر لرن سړی وو چې کله به ونیو نو بیا به هغه چې په ورته وی چې د دغه په دی فیلډ کې ډیر کمانډ دی نو صحابه به ورته لاټ کو الوی بچی ورو لګي الله تاسو دی به نیول چې دا کریسچن لو یا جیوز دی نه نو ورو لګي دنه فنز دا کی صحیح او دعا به ورته کوله چې الله پاک دې ورته هدایت وکړي چې بیا مسلمان هم شي په چې کله ورته کس ور لګل دی نه دی د قتل چې دی وخت مسلمان دی کریسچن دی او کدی چې دی نو دا غي زین مسخر تعلیم یې کنه چې تعلیم حاصل کې خو دې چین ته پس ولا نه مخ کې نه یو غرار روان دی کنه بالکل ډیر ټول مسلو حلم د قیو تعلیم دی چې عام شي تعلیم سړی بډې پولایټ وي. امین بھائی سر ډېرې جوړې خبرې وکړلې او ډېرې د فکر خبرې وکړلې کم د فکر خواندان یې په دغه خبره باندې پوه شوې می درته وایي چې لکه موږ د افغانستان په خاصه توګه بچي څنګه لکه هغه ایجوکیټ کو تعلیمي ریشو هلته کې ډېره زیاته ښکته ده اوس قرار قرار ښه شوي دي او په دې کې موږ د پاکستان هم ډېره مننه کوو چې دوی د علامه اقبال سکالرشپ چې کوم دی دغه شروع کړی دی زبردست. هغلته دوی په کال کې تقریبا 800-800 سټوډنټان دلته راولي موږ به غواړو دوی نه چې دغه پروسه نور هم ډېره کړي ځکه چې هغلته تر اوسه پورې شرایط دومره برابره نه دي چې زموږ هلته سټوډنټان زیات پارېږي یونیورسټۍ کالجونه کم دي دوی نه غواړو چې دغه پروسه دې ډېره کړي او نور د پروژه کې نور څه خوالی غواړی چې هغې کې لکه دا خبره ډېره ښه خبره ده خوالی خو ښه دي خو صرف زیات شي زیاده چې غواړو چې یو څو وخت یې زیات شي څو کاله شي لکه
اوس د دوی دا خیرونای بیچ د ستا کال پوره کیږي چې اوس ایگزام اخلي موږ غواړو چې دغه زیات کې لاس کال پاته کال د نورم غځوي هم دغه چې سټوډنټان راشي دغه تن ډیر خلک او خو خبره زموږ د خبره چې دغه بللا پات دي نور هم خو د وخت تقاضا دا سره یو خبره کیږي نو ما د یو کلاس هم وي بیا مې د ماشومانو او دا مې د لنچ بریک کې زاګم که خپه کیږي نو ما وې زبدنا بالکل بالکل به مو چې دینو تاسو سره ډیر خپل شو تاسو روان ده ماشاء الله ډیر زیات مننه کوم او زه به ریکارډینګ بیا ګورم چې مخکې ان شاء الله ان شاء الله تاسو یو اخري میسج واړو یا د سړي پهله خو زه د ای وی ټی خیبر د ټول ټیم شکریا ادا کوم دا څه خپل سنسټیو ایشوز هغه چیړي او پتشته زه وړو کې شاندې دا کوم یو دارت بیانوم دی منټ په پیله کې خو وېره خامخو یو پیره داسې شو چې حضرت عائشه صدیقه تنه او وینا تو پیغمبر سلام راغې او هغه ورته وې چې عائشه نن وګواړه مانه سګواړې ها او کنه چې پیغمبر سلام وینا الله پاک حبيب دی خو به ورکی جی نو هغه وې چې عائشه به ورته وې چې کتا سو خفګي ګنه په دې سګواړم په دې کې زو د بابا نه لګ مشوره وانلم نو هغه وته چې ها ته مشوره علم نو زما د غار هرا د یار نالي زلار شواله زبردست تلړي بابا ته وی بابا ورته وی کنه ابو کسید مدود ورته وی چې داسې کارته پوسټه وکا چې کله ته د میراج په شپه باندې لاړې تاسو وړي د راز خبرې الله سره شوې د ټول رازونو خبرونه ته یو راز خبرو وکا کنه چې هغه را ل پیغمبر سلام ته و چې بل تقاسي نور سم نه غواړم د راز د خبرونه یو راز خبر را وکا پیغمبر سلام ورته وی چې اے زما د غار هرا یارا تاسو دیو کو نو ست تاسو دیو کنه درازونو نه بیا وته چې یو راز ته چې الله پاک وی چې څوک دوا ما زړونه را یو ځکی او په جنت کې ما سره بالکل داسې بهترین جنت کو ما واجب دي چې زباغل سبحان الله تاسو دا ماشا الله چې کوم پروګرام دې زرازم دغه طرف ته دغه حدیث شریف په دې دای کو چې څوک دوا زړونه یو ځکی الله پاک ورته زیات راک مقام ورکي سبحان الله ای وی ټی خیبر ټیم ماشاءالله دا تاسو داسې وکړل کې دوا زړونه یو ځکی سبحان الله ډیر خلک پکې لګیا دي مس انډرستانډینګ جوړي او تاسو ماشاءالله داسې وکړل جوړاو راواله نو بس الله پاک دې باندې هغه حدیث شریف اپلای کی امين امين چې کوم دغه دي نو زه بدن اجازه غواړم الله مراد الله تاسو ته الله مراد الله ډیر زیاته مو مننه کوم کلی ویوز دي جاری یې ساته ډیر زیاته مننه تاسو هم او خوشاله او باندې زمرا د تاسو ته وخت ډیر خوشاله شه او دومره خپل خبره تاسو مونږ سره شریک کړل تاسو هم یو اخري ورشاد میسج کړ تاسو وای مونږ ته اخري کې زبا هم دی ویټي خیبر ډیر مننه کوم چې دا غسې خپل پروګرامونه چې جوړوي دا غسې کوشش شروع کړی دی چې د دوه ملکونو ترمن دا ریلیشن شپ چې دا غا نورم خشي ډیر زیاته شکریا ادا کوم چې مونږ هم راوستو دا ته د خپل شو کې ممکن دا زمونږ یو ارمان دو چې راشو تاسو دغه شوګان مونږ په ټي وي باندې اکثریت ګورو او دا زمون خپل مې ارمان و چې اورز را شو موږ هم د غلطه کې نه سو الحمدلله ډیر ډیر خوشاله ډیر زیاته مننه کوم سر تاسو ډیر زیاته مننه کوم او پروګرام غوړې لا ختم نه دي قدر مونږ موږ سره نور هم د دې نه پاس پر سره نور ملګری په دغه پروګرام کې ملشي او موضوعات هم د تاسو سره به موږ شریکو نشته نور موضوعات یو خبر او وی به ان شاء الله موږ به شریکو او بس ټیک تزه قدر مونږ نو دا وړه شان ته دمو د مې نه پاس په نورې خبرې په دغه موسیقۍ ډیر خپل ډیر محترم پښتنو یو ور بیا هر کله زمونږه خوږ ملمانه شبیر او امین سپچو
دواړه مونږ نه رخصت شو خو مونږ بیا یو ځل چې یو یوازې نه یو مونږ سره دلته نور هم میلمانه راغلي دي ټایم کېږي خیر دی خیر دی دا به ورو ورو ځان به ورسره برابرو که نه نو مونږ سره موجود دی په سټوډیو کې امید شهیدایی کوم چې سندرغاړ دی او د دې تعلق چې دی د افغانستان نه دی او دا دی د کابل د ښار د شهر نو نه نو پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو مننه له تاسو نه خپل سلامونه تاسو ته وړاندې کوم وعلیکم سلام هغه کسان چې مونږ ته ګوري خپل سلام وړاندې کوم انشاءالله ټول ښه به وي ډېره زیاته مننه ډېره زیاته مننه بس واسکټ ته چې دی دا به دا چې دی دا به پرېږدي په دوار ډېر زیات ښایسته ښکاري تاسو ماشاءالله بالکل او دې سره چې دی د دې ورور زبیر شهیدایی هم موږ سره موجود دی کوم چې ډرم نوازی او غوږونه به هم موږ اورو نو تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو مننه تاسو نوم تاسو ټولو همکارانو ته او یو ښه سلام خپل کسان ته چې اوس موږ وینې ستاسو ته تللي دغه صحت مو ښه دی الحمدلله حالت مو ښه دی الحمدلله شکر ډرم نوازی یو ډیر ګران فن قدرمنو دا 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 کې چې دی بیا څو ډرمه ته مخې ته پراته یې تقریبا خو هغه کې نو خو خپل په چوایس باندې تاسو ته وایي او ټوټل 15 ډرمونه دي بیز ډرم سای ډرم دی سلور ده تاسو مشر یې که دا مشر دی زه مشر یم دا د نسونه کاله کشر دی تقریبا 15 به کشي 15 او دا شهیدایی لکه دواړه دا شهیدایی چې کوم دی دا څه دا څه سیز دی دا قام دی دا کوم څه تخلص زمنګ دا تخلص د فیملی تخلص ده شهیدایی دا څه خبر ده چې استاد شهیدا ټول دنیا پیژني هغه یو مشهور سنگر وو او استاد شهیدا زمانی کا کیږي زمانی کا کیږي زدر بخانه غواړم چې زما پښتو دونه سم نه ده چې په کوم ځای کې دی دغه شانتي ملګرتیا سره نه کیږي نو فارسی چې دی دا زمونږ ټولو دومره عزیز ده سمجه پښتو ده استاد شهیدا اما دنیا مشنسش استاد شهیدا استاد دنیایی بود البته و ما هم نواسی بچگی استاد شهیدا هستم و فعلا در شهر پاکستان آمدیم بخاطر از اینکه ما رو دوستا دعوت که در محفل عروسی بودک آمدیم در شهر شما آمدیم البته شهر ما هستن از شما نیم و بعد از او ما هر سال میایم بخاطر ویدیوی خود آدیوی خود و خوشبختانه امروز جای افتخار به ای است مادر چینل خیبر است با شما نازنینا بسیار خوب کتون کو دی وای نه کوم کسان چې فارسی نه پوی غو ته ویل غواړم چې دوی وای چې دا یو واده لپاره د افغانستان نه دلته راغله دی او موږ ټول ورته هر کله وایو خدا وای چې تاسو شاخ څنګه پیدا شو دی فیلټر سندرو ته او کله نه کوم ټایم نه تاسو دا سندره غیږي خوب ته تاسو سره معلومه ده خو ټوټه پټه پښتو چې دی هغه سره ته تاسو وای نه خوب وي خوب تاسو سره معلومه ده چې نر زمون په وینه کې ده او دا سي مونږ مسلکی خلک یو بس زمام شاو دغه و چې زه سنگر وسم او زما د پلارجان نظر دغه و چې دا سنگر به و نو د الله رضا دا و چې زه سنگر وسم او څومره ټایم شوه دی 13 سال دیار لسکال شوه دی چې دا کار کې پکې او ان شاء الله چې ډیر زیات مخکې هم بتلې په دې کې والا دا سه د نو وایم ټول دنیا نو زما په نوم کې زما په ویډیو غان کې آشنا ده خخه ډیر سر دې هنر چې دی د یو ډرم نواز د څه غنې لکه چې نن سبا زمون په دې سیمه باندې د دې اهمیت یا د دې جدت چې دی هغه سمره راغلې دی دا چې تا کار وګورم هغه ته مخکې خبر وکړه کنه زموږ روایتي کم کار چې دی تبلا باجا کنه دا دي کنه صحیح الان کې په افغانستان کې خیر نشي دی به خو کې د زمانو موریدلې په سبا شوی کنه نو دا دی چې دا د کم چې دا لکه که خیر لیکلی دا اوس کوم وټل او ته یا شام وټل یا شیراز وټل کې دا پروګرامونه کوو صحیح نو هغه کې پرنٹ شیټ چې واچو غواو نو دا د هغه کې لکه زیات استعمالي ښه ښه څه شي صحیح یو مالی موسیقي ښه ښه او یو دغه موسیقي دغه موسیقي صحیح نو دا د دې د لپاره زیات استعمالي غالن کې زمو په پیښور کې کتا سو ګورې زمو پیښور کې سو کم دانه استعمالي دی روټي خبرو کوي خو سپیډي ها ادم رې کنه یو ډرم یا ډرم ډیر غټ غټي ښه ښه کنه نو هغه پورا او ګران کار به وي ګران کار دی ډیر ګران کار دی صحیح پلاس وهل کی نه نه لري هغه سټګون سره کار دا باقی عدالت کا د خپي یو کیک لري هغه باندې لري د مور کې بیا پلاس هغه سره دغه کې ډېر مشکل کار دی څومره وی درته څومره رمونه د مخامخ پراتی تقریبا
شپک دانی درمونه ما خونه دی او بغیر دغه ایدونه دی چی ورته ایت زنګ ورته وای او غیر بیلنس چې دغه برتا سو ډیر کنټرول کوي کنه او دې دې کې خو سر چې دغه برکا کاسی په ټولو هغه سره چې ورته غته زنګ هاي دو سایت د شانه ته وای څومره وخت دې زده کړې دا خو نو زما ټوټل کار تقریبا 15 کال کې چې زه په سټیج باندې ما او 15 کال شوه دې خو اوس کوم واده چې تاسو راغلې یې نو دا د افغانانو واده دی کنه پاکستانی واده دی چې تاسو غوښتلې یې دلته هم د افغانانو دی هم د پاکستانیانو خاص دواړه کې تاسو درې وای بس زده تقاضا دا و چې مونږ د افغانستان دلته راسو د سنگر د پاره او دا ډېر مونږ ته افتخار ده چې مونږ په پاکستان کې یو او ما بوز درته وویل چې ډېر خوشاله یم چې د افغان ټی وی ته ناست یم تاسو سره ډېر د خوشحالي ځای ده دا بلاست چې تاسو چوری دلک داسې ما ده خو پته و چې دا مطلب ته پوسټی ته د دې عادت وی ښه کومل مال لاس کې ګوتې وی یا د سپرسه ټاکې دا به ته پوسټ کوي دا دا څه شی ده دا بلاست دا بل کوم دا کوم کار دی دا خو فیروزه زړه فیروزه ده فیروزه او تلک چې دین او خې فیروزه او ډېر غټه فیروزه ده دا بالکل اصلی فیروزه جی اصلی او دا ماته د سخکاری چې دا سلمان خان فیشن دی کنه هغه په لاس کې دا غا شاته ولې اوس هر انسان ځان ته خپل فیشن جوړوي دا له هیڅ چم نه دی دا زما ضرور فیشن دی استاد جی ما درته وویل چې اوس هر انسان ځان ته فیشن جوړوي او زما سلیقه دا چې دا شایم ډیر مخوخیږي خاصه کاری ساس لاسونو کې امین دا ګټه تاسو ته ونه کړلو نه نو د وګته باندې ستاسو پوسه کې دا دونه پرخیږي دا دونه دا دغه دا کم کانه چې دا خاص ته کنه پکې اومام ولنو خاص خو بینو خاص بینه غته زرګر تر معلوم ده چی شي ده صحیح لکه الماس نه ده ما یې چې الماس ته کنه الماس نه ده او خاصه زلیږي وړي خاصه ښکاریږي خو پیشن چې ده کنه دا ډیر ضروری دا ډیر ضروری خبره لکه هغه جوسه چې دی لکه هغه حالکه موږ ډیر پنکاران داسې ګورو کړه چې هغه لکه باقیاده د غو نمونه می دغه می خو چې موږ کله ګورو موږ ډیر خبر شو موږ چې دا غریبی سم نه لري کړه حالکه زمون خو هیڅ سم نه کړه دا کور کې سم دی غربت په تر مخامخ نه نا پیشن پکار دی چې موږ پیشن دا سیو کړه چې په یوزي باندې ورشو چې هغه ته پته ولګي چې را دا و درو اوس دی ګوره کنه اصلا دا سیو خبر ده چې اونر من وایي اونر من من ام اونر ولري ام په ځان په سلیقه ورسي لکه د استاد جی خبر شي د سنگر او بل خلک لکه چینج به یې معلوم سي موږ چې په افغانستان کې یو په ودوک چیزو بالکل یو سټایل بل ده د شي کاف کالر د سی او حالات بل ده بل سټایل ده غدا او دا معلومیږي چې د سنگر ده आवाज आवाज خان دی आवाज وایي نوازنده بل رقم یو سټایل لري دا خو یو نرمن تر لازم ده خو لیا تاسو د وادونه کې چې سندره تاسو غږیږي خو افغاني افغانستان وادونه کې چې تاسو کوم سندره غږیږي هغه خو ښکارا دي کنه افغاني سندره وي پاکستانی وادونه کې چې کوم غږیږي هغه سندره به تاسو نو ور کوم سندره تاسو غږیږي هغه نوران چې د یو دمه طرف ته بزو نو سره اوسې زمګړې خبرې لا پاتې دي
زبردست بهترین ډیر ډیر مننه تاسو نه ډیر زبردست سندره او دومره خپل आवाज مننه تاسو سمره سندره مو تر اوسه پورې لکه ریکارډ باندې شته ما په شته ورته غوښتم در حدود 13 سال شت کې په دغه سی هنر موسیقي باندې و د 13 سال 12 هنګ ویډیو درم اډیو زیات است دولس دنه دولس دولس دنه ویډیو سندره می دا شعر و غیره چې دا تاسو ته څوک تیاری یا تاسو داسې غټ لوی لوی شاعرانو چې کوم شعر و غیره د اغه نه سندره تیاری الته په افغانستان کې ماشاءالله ډیر ښه شاعرونه شاعرونه ستاسو چې مونږ وایو مختلفه ده د یو کس نه ده دا شعر چې مدرته وویل دا چې دا مختار جان وای هغه شعر دی ډیر ښه خدا وای چې ستاسو کورنۍ کې اکثرا دا سم ګورو او دا غټ غټ لوی لوی سندرغاړ چې دی هغه کوم غابیا هیستوري ګورو هغه فیملی کې دا سی وی چې هغه ته اجازه نه وی بیارو غزي ایا تاسو رحم دا شوې دی چې تاسو ته کورنۍ اجازه ورکړې نه وی تاسو هغه یاد کور د کورنۍ هغه سپورټ چې بیا تاسو سره وی نه دا زمونږ په کورنۍ کې داسې اجازه فوز بندش نه لري چې زمونږ داسې شوقي خبره نه ده مسلکي خبره ده زمونږ ټول حاجی زمونږ ټول صحیح بالکل او چې ارون بچا دی سلام ته کار جی جی دا خو شوکین دي ګره لکه د زمونږ دا لکه میراثي پروفیشنل کار دی د ورور سپورټ څنګه تاسو تاسو دوار یو بل ته ډاډه ولاړ یې کنه یو بل شاته لکه د هر پشان نو د دې سپورټ تاسو په کم نظر ته ګوري کای خدای مکه خدای مکه یو کار پری دی لکه دا رم بهل چې دا پری دی یا تاسو اندر پری دی نو سمره اغه ضرورت لشي زمون فوکس پدې دا چې مون کار خبر وکم ها ها زمون دا خبر دا چې نن په افغانستان کې سمه ګروپ ده دا په ودو چې ګوزو ما شو ټول زما خپل ده دا زما ورور ما سره درم دغه کې ابل اورور مشکب جان او میګه مو سم سره په پاکستان کې دا هغه تاسو او دولک دا شهر ما سره بجې او زما پلار چې دا لوی نعمت هغه دا چې زما سره دا ما سره بیس گیټار بجې ډیر او زما د خاله زوی دا ایمل جان هغه ما سره کیبورډ دغه کې پوره فیملی مطلب ټول فیملی ما سره دا ډیر ښه ډیر ښه دا خبره دی استاد ډیر ښه کورانه ها چې دا دورو نګر زه خطرناک می ګوره هغه وجه زتا ته ها دا بیرویس نجرابی دوبه پیچه نی دا غی ورور و نجیب شمس کنه نو چې کله ما کمپوز ورته جوړ کو ناغه بل ته وکړه بل رور ته کنه هغه بدت وکړه کنه پته دغه مشوره هم ورته مهم وی نو ما چې کله زه دغه کو ما بل کتل نو بس بیا به مې یو ته ویل ته بار شو استاد چې تاسو خپل کې لکه دومره ما ته پته ده چې کوم شی کې نو دواړه په صلا باندې کوي او چې شی جوړې نو دواړه په صلا باندې نو دا ورته باقی ده ریدم دغه کوي چې رداري دم ټیک دی دا دغه به کمپوز استاد یو خبره د څه وجه دا هم ده چې لکه د افغانستان خلک چې دي د موسیقۍ سره زیاته وابستګی لري زیات قدر ور کوي او زیات موسیقار قدري هم یار زبتاو ست یو خبر وکم دا بلال اکبری والک راضی د افغانستان دی یو جمشید پروانی نو چاغو کله دل تراشی کنه خیال ته ما سره د غی کنه او نغو چې کله راشی نو څه چې کله دا غو د محبت او مینو ګورم ته یقینو کې ګوره قسم دی صحیح یک ز د سی افغانستان ته سوزل عزت لیم یاد غتلم کوم چې دا سمره هنرمند دی د خلکو مامینه کتلی کنه زمونږ د پیښور ته ما مخ کوم خبر کړی دی زو نرماندان او دا غزي دا ټول وګوره دا ډیر د محبت نه ډک خبره حقیقت ده دا حقیقت ده مل مدوست خلک دی ولا چې د شپې 3 بجې په ورشه په خوده تا ته بنوي چې مرسته کې کنه دا غر درته ولا وخت سره کم دی کنه وخت سره کم دی او اخره کې به اخره زه غواړم چې اغه هارمونی او غږیږي او ور سره یو خل سندر کدوې هم غږیږي څنګه به وي دا ټیک ټک نه استاد بچی دی نو زمزمه کوي او مونږ به وسره وایو بالکل صحیح ده دا سی به ټیک ډیر زیات خوند یو وجود لري نو تاسو ډیر زیات خوند یو کو افغاني میوزیک تاسو ورګه کنه ورګه زماده زیات مننه قدرمنو زمون نننې ناشته زباوري ما چې سمره هم پاغه کې د زرو استاد چې سمره زمو سره پدغه کې ملتیاوه سمره ملګرتیاوه
نو داغه متاسو رجت خوان پور تکړی د مینه وړاندې چې زمو سره کم نور خولې ملمانو داغه خبرونو متاسو رجت خوان پور تکړی او بیا روس ته زمو سره کم مخکولې هنرمندان په دغه پروگرام کې مل شو د دوی د ناستینو متاسو ډیر زیات خوان پور تکړی تاسو ډیر زیاته مننه کو بیا بیا راشه خپل کور دادې او هغه مونږ چې دین خپل کور دا یو وطن او د دې لپاره چې دین په شریکه توګه باندې کار کو د دوړو ریاستونو د ګټه لپاره ان شاء الله چې دغه شانته کار کو تاسو ډیر زیاته مننه زو د استاد جړخته او دغه نه پس پچ دینو پروگرام راغونډیږي نو زموږ لړخه خدای پامان استاد تاسو تاسو غاګا صحیح شو بس ان شاء الله په شریک وي او بالکل وزرګه صبر او کلا صبرېږي دا تور سرګي ستا تور سرګي زما یادېږي زړګه صبر او کلا صبرېږي ستور سرگی ستور سرگی زما یادېږي سترګې مې ډېرې ولیدلې سترګې مې ډېرې ولیدلې ما خدا ستا سترګې په خوب کې جړوینا ستور سرگی ستور سرگی زما یادې زړګي صبرو کله صبرېږي داتور سترګي داتور سترګي زما یادې زما بیګا نصیب تا ګورا زما بیګا نصیب تا ګورا په یو ملت کې زه یوازې پاتې یم ستاتور سترګي ستاتور سترګي زما یادې زړګي صبرو کله صبرېږي ستاتور سترګي باران رو رو پیورگا باران رو رو پیورگا په مسافر جانان منشت دالانونا دا تور سترګي دا تور سترګي زما یادېږي زرمی سنگا بر پراشی زرمی سنگا بر پراشی روزانا نووی نووی غم مالا رازینا ستا تور سترگی زما یادېږي تا تور سترگی زما یادېږي سرگی صبرو کلا صبرېږي ستا تور سترگی ستاتور سترګي زما یادېږي ستاتور سترګي زما یادېږي جانان زما زد جانان يم جانان زما زد جانان يم کپ بازار می خرڅوي ور سره زما ستاتور سترګي ستاتور سترګي زما یادېږي کله صبرېږي ستا تور سترګې